اچھا نو اوس وایي question number 14 ها دا خو تاسو لکه مخکې ویلې هم د څه نه څه حصه مې ویله لکه دې ګیم په ځای چې کوم دی تاسو ډش لګولی شئ یا څه بل څه لګولی شئ صحیح د دې ځای پورې خو سوال یو شان دی چې what is your favorite مطلب ستا پسندیده یا ستا خوښ کرده یو څیز باره کې تپوس کې صحیح ده نو what is your favorite game ستا پسندیده گیم کم یو دی گیم مطلب کې لوبه مطلب چې my favorite game is cricket or skydiving skydiving پیژنې تاسو کتلي وي هغه هوایي جهاز کې چې بره یوسي اول ته یې راپرېږدي هغې بیا هوا کې مطلب پیراشوټ باندې لاندې راکوزېږي نو هغې ته څه ویلی شي skydiving وایي swimming که ستا swimming خوښېږي لمبا همداسې نو دا د ګیم باره کې خبره شوه now question number 15 why do you learn English ولې ته انګلیش زده کول غواړې یا ولې انګلیش زده کوې انګلیش ژبه زده کوې صحیح ده نو مختلف جوابونه کېدلی شي څوک به وایي زما شوق دی څوک به وایي چې زه د تبلیغ لپاره کوم because I want to preach Islam ځکه چې زه څه غواړم د اسلام تبلیغ وکړم په دنیا کې in the world هغه بعد کې ورسره دنیا ته لیکي یا نه لیکي خو دې ځای پورې صحیح دی because I want to preach Islam ځکه چې زه غواړم چې د اسلام تبلیغ یا دعوت خلکو ته ورکړم له دې وجې نه because it is my passion or ته داسې ویلی چې دا زما چې شی دی دا زما شوق دی passion ته ته وایي شوق ته ویلی شي اچھا question number 16 what date is today نن څه تاریخ دی ډیټ څه ته ویلی شي تاریخ ته ویلی شي today is 3rd of July د جولای میاشت دریم تاریخ دی ښه question number 17 همدا الټکه what day is today نن د څه ورځ ده نن ورځ د څه ورځ ده today is Monday نن خو د منډې ورځ ده پیر ورځ ده یا که ته سبا وی چې ټیوزډے ده ټیوزډے څه ته وایي منګل وینسډے څه ته ویلی شي بود تھرسډے جمعرات فرایډے جمعه سیټرډے هفته and Sunday اتوار صحیح ده د دې پروننسیشن لګیات کې دا به څنګه وایو سیټرډے څنګه سیټرډے ټي به پکې وایو او دا وینسډے دا ډي پکې نه ویل کېږي ښه او نور خو انشاءالله آسان دی ټیک ده نو دا نور سوالونه بیا ووایو ښه ډېره زیاته ګرمي ده او زه خوله یم خیر ورډز مینینګ بدله انشاءالله در کومه